بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن دوستانو السلام علیکم ورحمت الله. په دې هیله چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ. تېره ورځ موږ په مایکروسافټ ورډ پروګرام کې جنتري جوړ کړه. تېره ورځ موږ وویل چې موږ د جنتري د جوړولو لپاره کومو کمانډونو ته ضرورت لرو. ټول مو پریکټیکل کار وکړو، دغه جنتري مو تاسو ته جوړ کړه. فقط جمعې ورځې وي، جمعې ورځې خو تیار دلته ورځې پاس لیکل شوي وي. هر ځای کې چې جمعه و هغه به ورته سور کوي، او په ضمن کې کوم ورځې چې رخصت وي هر هیواد په جنتري کې ځان ته رخصتیانې لري زموږ د هیواد په شمول باندې. نو هغه ورځې به تاسې ورته سلیکټ کوئ او هغه به ورته سور کوئ چې دغه ورځې رخصت دي. نو تېره ورځ موږ په جنتري باندې کار وکړه. نن به راشو یو سرټیفیکیټ تاسو ته ډیزاین کړم چې موږ څه ډول کولی شو د مایکروسافټ ورډ څخه په استفادې یو سرټیفیکیټ جوړ کړو. نو لومړی راځو مایکروسافټ ورډ پروګرام خلاصو، بلینک ډاکومنټ اخلو او له دې څخه وروسته به بیا راشو لیو ټیب ته او دلته پیج به ورته لینډسکیپ انتخاب کړو. کله مو چې پیج ورته لینډسکیپ انتخاب کړه بیا به راشو هوم ته او د هوم څخه وروسته به راشو بارډرز ان شیډینګ ته. ګورئ دلته به ورته پیج بارډر انتخاب کړئ او د پیج بارډر څخه وروسته به راشو یو رنګ هم دلته کالر به ورته انتخاب کړو. فرض که دا رنګ به ورته انتخاب کړو. اوس به راشو د بارډرز اندازه به هم ورته انتخاب کړو. دې ځایه فرض که دا هم ورته انتخاب کړه او دلته به راشو د دې ځای به هم ورته یو خوښ کړو. او کله مو چې دغه بارډرز او سټایل ورته انتخاب کړو اوکې به کړو. کله مو چې دا کار وکړه نو اوس به راشو انزرټ ته او بیا به راشو شیپس ته او دلته به یو شیپ ځان ته انتخاب کړو. رایټ ټراینګل شیپ دا به واخلو. دا به ځان ته په دې شکل باندې ډرا کړو او بیا به روټیټ کړو. کله مو چې روټیټ کړو بیا به راوړو دې قونج سره به برابر کړو. خو دا اوس نه برابرېږي. ولې؟ ځکه چې دلته موږ دا راب ټیکس دا به ورته ټایټ انتخاب کړو، دلته یا سکویر یا ټایټ. او اوس به راشو، اوس هم نه کېږي نو بیا به هم راشو سکویر به ورته انتخاب کړو. لږ به ورته سایز لوی کړو نور هم. او له دې وروسته به بیا ښه دا اوس هم نه کېږي بیا به هم راشو انلاین به ورته انتخاب کړو تر څو موږ وشو کولی چې دا خپل شیپ هلته برابر کړو. ښه ټایټ مو ورته انتخاب کړه. اوس یې کولی شو چې اجسټ یې کړو. ګورئ دا دلته موږ اجسټ کړه خو لا تر اوسه هم لږ ستونزه لري. اوس صحیح شو. کله مو چې دا ورته اجسټ کړو اوس به راشو شیپ آوټلاین ته. د آوټلاین به ورته دلته نو آوټلاین انتخاب کړو او بیا به یې لږ نور هم منظم کړو تر څو هغه سپین ځایونه پاس ښکاره نه شي. ګورئ دا اوس مکمل جوړ شو. دا به سلیکټ کړو او کنټرول لیفټ کلیک سره به د دې یو کاپي واخلو. چې کله مو کاپي واخیسته همدغه کاپي به دغه بل کونج ته هم راوړو. اول به یې روټیټ کړو او بیا به دې کونج ته هم راوړو. چې کله مو دلته راوړو دلته به یې اجسټ کړو. لږ به یې نور هم اجسټ کړو. ګورئ تر دې ځایه موږ خپل کار تکمیل کړه. اوس به راشو سنټر ته او له دې څخه وروسته به راشو سایز د ټکس به ځان ته انتخاب کړو. دلته به ورته ولیکو چې آلټ شفت سره به ژبه انګلیسي ته کړو
certificate of achievement ورته ولیکو. کله مو چې دا ولیکه له دې څخه وروسته به دا راشو سلیکټ به کو او سایز به ورته لږ لوی کو. په دې اندازه به ورته سایز برابر کو. بولډ به کو لږ به کوچنی کو سایز او بیا به راشو دلته فانټس به ورته انتخاب کو. نو هغه ستاسې خوښه ده چې څه ډول فانټس تاسې ورته انتخابوئ. فرض که دا فانټ ما ورته انتخاب که سایز به ورته لږ نور هم لوی کم. چې کله مو تر دې ځایه کار تکمیل که نو له دې وروسته به راشو انزرټ ته او په انزرټ کې به راشو پکچر انتخاب کو. دس پی سی ته به راشو او دلته د هر نهاد لخوا چې دغه سرټیفیکیټ جوړیږي د هغې لوګو به تاسې ورته انتخاب کړئ. فرض که زه به ورته دا یو لوګو انتخاب کړم او چې کله مې لوګو انتخاب کړ دلته به رب ټیکس ته راشم دا به هم ټایټ کړمه او له دې څخه وروسته به یې لږ کوچنی کړمه او بیا به یې دلته کېږدمه. نو دا هم موږ سره لوګو شوه. له دې وروسته چې دغه کار مو وکړه اوس به راشو خپل نور لیکل وکړو. موږ به یو بل کار وکړو دغه سرټیفیکیټ آف اچیومنټ مو چې لیکلی دا به دې نه سلیکټ کړو کنټرول چې کله مو سلیکټ کړه کنټرول سی به یې کړو او بیا به راشو دلته به یې کنټرول وي کړو. دا به ورته بیرته ډیلیټ کړو او دلته به هماغه نهاد نوم فرض که دلته به ورته ولیکو چې دا به ورته بیک سپیس باندې لرې کړو دلته به ورته ولیکو صافی افغان اکیډمي. کله مو چې دا ورته ولیکه سایز به ورته لږ غټ کو. اوس به سرټیفیکیټ آف اچیومنټ ورته سلیکټ کو او له دې څخه وروسته به دا ورته لږ اجسټ کو او بیا به هم راشو فنډس ته او مختلف فنډونه دي یو فنډ به ورته انتخاب کو. سرټیفیکیټ آف اچیومنټ دا به صحیح. کله مو چې تر دې ځایه خپل کار وکړو بیا به راشو انزرټ ته او په انزرټ کې به شیپ ته راشو دلته به ټکس باکس واخلو او ټکس باکس به دلته ځان ته ډرا کو او له دې څخه وروسته به ولیکو چې نیم دوه نقطې به ورکړو نیم به فرض که ورته ولیکو چې ممتاز رحماني. له دې څخه وروسته به دا کنټرول ای کو او بیا به هوم ته راشو او دا به سنټر ته کو. ریکارډ خو انشاءالله او ریکارډ انشاءالله روان ده چې دا مو کله سنټر ته که بیا به راشو بولډ به کو او له هغې څخه وروسته به راشو سایز به ورته لږ لوی کو. 28 سایز صحیح دی لږ به ورته دا نور هم لوی کو او بیا به هم دا ټول سلیکټ کو او کنټرول کلوز بریکټ سره به سایز لږ نور هم لوی کو. اوس به راشو بیا فنډس ته او دې ته به یو فنډ هم انتخاب کو. فرض که دا فنډ مې ورته انتخاب که بیا به چیپ فارمټ ته راشم او دا آوټلاین به هم ورته نو آوټلاین انتخاب کړم. اوس به راشو هغه برنامه ولیکو له کومه څخه چې فارغ شوی سرټیفیکیټ آف اچیومنټ نیم ممتاز رحماني او دلته به ورته ولیکو چې یو ټکس باکس کې بیا ورته ولیکو شیپ ته به راشو بیا به هم ټکس باکس واخلو او ټکس باکس به دلته ډرا کو او دلته به ورته ولیکو for successfully completion of control A control E سره به سنټر ته کو کنټرول B سره به بولډ کو
چې کله دا کار مو وکړه دلته به راشو دا سایز به ورته لږ لوی کو فرض که دا 14 ورته انتخابو او بیا به شیپ ته راشو او آوټلاین به ورته نو آوټلاین انتخاب کو اوس به ورته ولیکو یو انټر به پریس کو او بیا به راشو انزرټ ته او بیا به هم شیپ ته او بل ټکس باکس به واخلو او ټکس باکس به له دې ځایه ډرا کو تر دې ځایه پورې او دلته به ورته ولیکو Development computer application Control A Control E او Control close bracket سره به سایز ورته لږ لوی کو چې کله مو سایز ورته لوی که ټکس باکس به هم ورته لږ لوی کو تر څو زموږ ټکس پټ نشي او اوس به راشو دا به بیا هم کنټرول ای کو او بیا به هوم ته راشو او بولډ به کو او بیا به راشو دلته فنډس ته او دلته به هم یو فنډ ورکو دا فند به صحیح دا به ورته انټر کو فند هم وشو دا به سلیکټ کو او شیپ فارمات آوټلاین نو آوټلاین به ورته انتخاب کو او اوس به راشو ورته تاریخ ولیکو د تاریخ د لیکلو دپاره اول به ورته سیګنیچر واچو سیګنیچر او شیفټ هایفن سره به دا ورته لږ ډرا کو چې کله مو دا ورته انتخاب که نو دا به راشو رایټ طرف ته راوړو دلته دا سیګنیچر ځای شو بل هم دی ډیټ دغلته باید موږ ورته ډیټ هم واچو د ډیټ دپاره به داسې کار وکړو چې انزرټ ته به راشو شیپ ته به راشو ټکس باکس به انتخاب کو او ټکس باکس به له دې ځایه تر دې ځایه ډریګ کو دلته به ورته ولیکو چې ډیټ دوه نقطې به ورکو او وروسته به هم راشو انزرټ ته په انزرټ کې به ډیټ ان ټایم ته راشو فرض که دا تاریخ به ورته انتخاب کو دا تاریخ به پکې واچو بیا به کنټرول ای کو او کنټرول ای سره به سنټر ته کو کنټرول زیډ به کوم دغه لیفټ سایډ ته صحیح دی هوم ته به راشو او دا سایز به ورته لږ زیات کو او بولډ به کو چې کله مو بولډ که سایز به ورته بیا هم اجسټ کو فرض که 14 سایز به ورته انتخاب کو او وروسته به راشو فنډس ته او دې ته به هم یو فنډ ورکو فرض که دا فنډ به دې ته هم انتخاب کو او وروسته به راشو دا به لږ اجسټ کو او سلیکټ به کو شیفټ فارمټ ته به راشو او نو آوټلاین به کو نو قدرمن دوستانو تاسې ولیدل چې ما دغه مایکروسافټ ورډ د مختلفو کمانډونو څخه په استفادې په دې ډول باندې یو سرټیفیکیټ جوړ کړم تاسې هم کولی شئ چې تر دې ښکلي سرټیفیکیټونه ځان ته جوړ کړئ موږ ته فقط دغه نهاد نوم به پاس لیکئ ټایټل کې لوګو به یې راوړئ او له هغې څخه وروسته مربوطه پروګرام به ورته لیکئ تاریخ او سیګنیچر دا شیونه به ورته تنظیموئ نو په دې هیله چې یو څه مو ترېنه زده کړی وي انشاءالله تاسې به پریکټیکل کوشش وکړئ چې کار وکړئ ډېر شیونه به زده کوئ ما ډېر شاګردان داسې لیدلي دي چې هغوی مایکروسافټ آفس ټول پروګرامونه یې لوستي یو کوچنی کار هم نشي کولی فقط تیوري زده کړی وي او پریکټیکل یا په عمل کې ترې استفاده به یې نشي کولی نو تاسې ټول کوشش دا وکړئ چې کله هم کوم سافټویر زده کوئ د زده کړې څخه وروسته په هغې کې پریکټیکل کار وکړئ تر څو اکسپیرینس مو زیات شي او سبا وکولی شئ چې مختلف کارونه تاسې په خپله ترسره کوئ مننه قدرمن دوستانو له تاسو ټول څخه مې هیله ده چې زما یوټیوب چینل هم ځان سره سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج هم فالو کړئ ویډیوګانې لایک کړئ تر څو تر نورو هم ورسیږي او نور هم ترې ګټه واخلي کور مو ودان